إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد مشهور حديث جبريل عليه السلام وده حديث مشهور ده بحديث جبريل باني صحيح بخاري كم ده وصحيح مسلم كم راغل ونور كتابونه كم شتي جبريل عليه السلام برسول صلى الله عليه وسلم بسراغ تبوسونه ديوك يو تبوسي تدا كده واخبرني عن الإيمان إيمان ستوي رسول صلى الله عليه وسلم وطيه الإيمان وأن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره نيور كون بكت دا بينكو واليوم الآخر ولقائه فاخرت بني إيمان الله سر بملاقات بني إيمان دا إيمان باركانو كي بينزم ركن دي وزمغا قيدة زمغا قيدة دا أو دام بوخ يقين وإيمان دي چمنګ به رب العالمین سره ملاویګو هغه سره به زموږ ملاقات کیږي نو چې کله دا خبره موږ ته معلومه شو دا زموږ د ایمان یو حصه شو نو بیا به مؤمن کې دا صفت پروت دی چې حب لقاء الله شوق الیه الله سره ملاقات کول د دې محبت په زړه کې او د دې شوق ساتل الله سره د ملاویدو شوق کول زم چې دا موضوع به ناشناو دی موضوع الله سره د ملاویدو شوق کول چې په ځل کې راغلی چې الله سره ملاو شوې الله سره چې ملاویږي به مړ کیږي الله سره ملاویدو مطلب سره مړ کیږي دنیا به پریدي بچی به پریدی مال به پریدی خزه به پریدی دا مزی چرچی دا هر څه به پریدی او دویم دا چې په دنیا کې به څه وکړي د آخرت لپاره نو بیا به دې په زړه کې دا شوق راځي چې رب سره ملاو شو اوس دنیا دار سړی او ګناهګار سړی هغه به سر مانو کې چې د خپل رب سره ملاو شو دنیا دار خو په دینه کې چې په دې چې مرګ به راځي چې مرګ به راځي نو موږ نه خو اولیاء بالله دغه چې بچی پرې خو دا ګرانه خبره ده راځم کې په پاتې کې را مال به پاتې کې مزدوري د خپل دنیا دغه به نظر کې او ګناګر سره غریب دا سوچ کوي چې ځکه مرشم الله رانه عذاب راکړي هو مؤمن په زړه کې یو شوق پروتي رب العالمین سره ملاویدو ده مشهور خبر ده إذا أحب الإنسان أحدا أحب لقاءه كل شيء إنسان ده كسر منا كي ماذا غسر ده بلا ويدو شوق وزلك ساتي ده تجربة خبر ده من جل كم علم تقرير وورو يا ده غي كتاب متعلق وغد جواندي نبي حتى الوسط كوشيش كوشي لدي علم سر ملاقاته كو دګي زموږ سره محبت یې کنه نبی هم بزرګ کې شوق یې جرد سره کله ملاوي او سره وی الله دې هوا سره وی شلې سره موال وځو چې دغه نیک انسان سره ملاو شم او دمان دمانو شوق ساتي دمان دمانو سره ملاوي دو شوق ساتي او پلمونو ور د پلمونو سره ملاوي دو شوق ساتي او دې شی بیا په دې باندې یو قیاس کوا چې کله سره په خپل رب باندې مینې دې په خپل رب سره دې ملاوي دو شوق بزرګ کی ساتي او دا مؤمن چې دنه د الله نه د لریواله د دې بزرګ باندې نشي تیرولې چې لګ معمولین د رب العالمین نه لری کیږي نو د زړه د شوق نه دکیږي او یو منډه وي د الله طرف ته په دې باندې یو دلیل د حدیثوم دی رسول الله صلی الله علیه و آله وقسم کسان دی جلب الله د عرش په سوري کې ولاړ اقامت بورس یو پکې دی ورجل قلبه معلق بالمساجد یو هغه سره چې زړه په دې جماعتونو پورې تړلې شوی د زړه دغه په حقیقت کې رب العالمین پورې تړلې شوی
ی جمعه تا غولی رازی دیز غوی زما در رب سره رابطه ده شوق دې بزرگی امام لا موذن الله اکبر نی ویل دره من دی وی شوق دې بزرگی چیز خو ز خپل رب سره دې شنی شم ملاوی دې چا وینم دغه دنیا کې مستحیل خبره ده پیغمبرانو نه کړی موږ به سو حدیث خو کولای شم کنه چې راغ سره رابطه کې ودرېږم دا دغه شوق یو نمونه ده دې باندې مثالونه ډېر نمونې دي خو دغه یو نمونه سریا د ساتي ورجل قلبه معلق بالمساجد هغه سړی چې زړه تړلی شوی په جوماتونو پورې په اصل کې د ده په زړه کې یو شوق وي د رب العالمین سره د میلاوېدو زموږ د بیان موضوع نن دقه ده رب العالمین سره د میلاوېدو شوق په زړه کې ساتل دا ډېره عجیبه موضوع ده او ډېره درنه موضوع ده او الله سبحانه وتعالی دې مال توفیق راکړي چیز حق بیان کم والله سبحانه وتعالی دی بیمون طول توفیق را کی جنگ بده بنا عملو کو حدیث کی رازی سائب ابن مالک حدیث تے ویکن جلوسا فی المسجد ان پہ جمعات کی اوپیر ناشو فدخل عمار بن یاسر عمار بن یاسر دی جمعات دن راگے مونزی کو خدا مونزی دیر لنو کو نبیا روان شو چاو توازکو یا ابل یقظان خففت الصلاة ابو یقظان و مونزی دیر لنو کو اگو تیوری توستا لندق کارشو سر و یا امو کو لنوری دن و با دیکی ما دیسی دوا کرده چی قد سمعته من النبی صلی اللہ علیہ وسلم دی موز که ما یو دیسی دوا استعمال کرده بی روان شو جماعت نوو تو دا سائب پاقا بسی لانو دا غنی تا پوسو کو چی دا کم دوا دا چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم تا تا خوالی وان او تا تا وریده دی اگده دوا دا خدا دوا باز کلمات دا دی و اسألوک لذت النظر الى وجهک او یا اللہ زتا تا سوال کو ما چی ما تا دخپل مخ مبارک دیدن نصیب کا وَأَسْأَلُكَ الشَّوْقَ إِلَى لِقَائِكَ وَيَا اللَّهِ زمان بزرکی و شوق بیدا کستاس رد ملاقات فی غیر ضرائن مضرہ دیز کی وفایده دن پرتلا غدا چی دا مرگ ارمان کول دا دنیاوی مصیبت دلاس دا حرام تی دیر خلی چکو رنن سبا دا مرگ ارمان کئی ناغی دا دید لاسا نکی چی اللہ سر دا ملاوی دو شوقی بس دا لاسا کئی دا دنیاوی مصیبت دلاسے کی دا قرضو دلاسے کی دا بچو دلاسے کی دا تکالیفو دا مسلو دلاسے کی او دا حرام تھی اچھی اسڑے پزان بان یری گی دا فتنی نا چیز ما دا ایمان خراب نیشی اسڑی شوقی پزرے کی رب العالمین صلی اللہ علیہ وسلم دے دا مرگ ذکر چیتر اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شوق ساتھی نے پائی کی اولنی پوڑی صلی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ملوی گی مرگ پا دی پوڑی دا حدیث امام احمد بن حنبل رحمه الله امام نسائی راوڑے دیر عجیبہ حدیث دا گورا اوگا دا حدیث دے خو ما بگی دو جملی دا ستا بیان کری او دا قسم مقصد دے او دا بیان با من بدی بانی کوئی اللہ زتانا دا سوال کم او تاتا دا سوال کم چی ما تقبل دیدن نصیب کا او اللہ تاتا دا سوال کم چی زما دا زر دا دی شوق ندک کا دست دا شوق نستا سر دا ملاوی دو دا شوق نا دو خبری دا اللہ سبحانه وتعالی دیدن دا پا آخرت کی دا با دنیا کی نیشی کی او دا غصر دا ملاوی دو شوق دا با کم زکی دیشی دا با دنیا کی دیشی دا پا آخرت کی خوب سر یا ملاوشی او یا با ملاو نیشی ولی یادو بلا ملاو نیشی مطلب جہنم دیجی کم سر ایلا دا دیر عظیم دوا دا سر یاد ساتے و بخول دواگانو کی دا دوا کوئی پا سیجدے کی پا تاجیدو کی پا خاص اوقاتو کی دا دوا کوئی رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا ذرہ کی عجیب شوق دا خپل رب سر دا ملاوی دو پا غیبن دیر مثالونا پا سیرت کی ملاوی زبرت یو مثال دعا یا دری بیش کش یو مثال داری چی کلب باران اوشو او باران برا اوارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم با دخپل بدن نا کپڑا لرکڑا یا بے دخپل سر نا پٹکے لرکو
ليصيبه المطر چرا باران پی ولگی فيسأل عن هذا تبوس وديش يا رسول التدولك وإنه حديث عهد بربه إلى الله أخوانا راغلاه ينجي ما سرولي ده بس الدليل لي چه باران ده رسول سمدي سيوزي وبدن ودخ كاركي ده بس الدليل لي چه الله سبحانه وتعالى سرد ملاوي دو شوق ده رسول سم بزرك دمر شوق ده چه باران سرم من محبت كم چه لبري نرى روان ده ده شوق ويدخ بدر رب سرد ملاوي دو دوين مثال في والد رسول صلى الله عليه وسلم لسيرتنا در رسول صلى الله عليه وسلم في آخر جون كي ده شوق خدير شو او منك ده خبر بار بار كوو پر بيانونو كي چه كلا ده سنو يا ده اخان و مقابلي ده منده نو خيار اس آغي چه باخره كي خزور ورکي او دا قمقل اس آغی جی باولا کی دیشی ہو منڈوی دی طول نوزی بسشی بیر طول ناخرہ کی دقا پاتی کی امی شب مقابلہ کی اگر رہی دا کم جی اولنے وزی دی اولنے پاتی کی شاعت پاتی کی دا کم جی او خیار اسی دی ورور و روانی تو بیدی بیلی آخرہ کی وزن زور ہو رہی مؤمن جون چی سوم رضیاتی کی نیک عمل بگی دیری کی کمی گی نگو رہی زکر چی آگا پٹی ترسی دو ورے کم پٹی مانی چو پیسے لکی چی یادی گٹھلی دا یادی بیلی لی دا اندر پٹی لچی سڑے رسی ندے با زور دیر ورکی کمی گی با زور با دیر ورکی زمان خود دا طریقہ دا چی سمر عمر دیری گی جو زمانگ آگا زور سدے اک کمی گی تاجود مخی کول واس من گیرش واسی نکی مخی بے دواغان دیری کولی واس بچی دی وعدے وکو خزر واسی نکی مخی بے اوکی دوکی منز کا واس نکی مخی بے جہاد لطو واس دا بچو دلائی سے نزی مخی بے صدقی دیر کو واس نور کی مخی بے جمعات کی دیر وخناس واس نکی نی ولیادو باللہ خودی سے گوری ما چاہتا ہوا نلی لیچو مخی مزدوری کولا واسی واسی نکی بلکہ اسمنگیری ملاوی تتشیوی او قسمی خوڑا لی چیزا برز دی ملک نلال نشا اخبار ملک تا زامن بہم پا دی ملک کی بچی بہمی خپی سیب ہو سرے عرصہ ہو سرے نزی ولی زکر چاگوی بھی گٹی آغا سڑے او گٹی دا آغا سڑی پا نصیب کرے چی پیسی ہو سرے دیری او منگا موائیو دا قشان او فرق دے زمان پا خبر رکی او پا خبر رکی منگا گٹی آغا سڑے او گٹی دا آغا سڑی پا نصیب کرے ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ حدیث دے ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جلس علی المنبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ پر منبر بانی کیا ناس جون پر آخرینی ورزو کی فقالا ندا خبر اکڑا ان عبدا خیره اللہ عز و جل بین ان یؤتیه من زہرت الدنیا ما شاء و بین ما عنده و یو سرے دے اللہ ولد دو اختیار ورکڑی دے اولنی اختیار دارے ان یؤتیه من زہرت دنیا ما شا پا دنیا کی چی سنے متون دی دا بودا طول ملاوی چی سغواری بودا ملاوی دا اولنی اختیار دارے دویم و بین ما عنده او دویم اختیار دارے چی دا اللہ سر جی سدی اغیل بزی دنیا باتن ملاوی کمولا چا دا اختیار راکو دنیا کی چی سدی او سدی زرغواری باتن ملاوی دا مولی خبر ہے او یا باخرت اللہ سلام ملاقات کی کمانتے چاہوی مخد دغوائی چی بچیم دیر وی خزی دیر وی کور و کورما رسول اللہ سلام فاختار ما عندانو دی سڑی سی چلو کو اگر دویم اختیاری غور کو اگر سرے دا اللہ سلام ملاقات فبکا ابو بکر رضی اللہ عنہ ابو بکر صدیق رضی اللہ ناسو بس بجڑا شو او دا خبر اکڑا فدیناک بی آبائینا و امہاتینا یا رسول اللہ زمان مور پلار دی بتا قربانی فعجیبنا لہ امون بتا عجیب کی پریوت وقال الناس او خلقو دا خبر با دی جمعات کی وہ بس شروک لہو اندورو الہ آدھ الشیخ دی بولات اگر یخبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن عبد خیره اللہ بین ان یعطیه من زہرت الدنیا و بین ما عنده و هو یقول فدیناک بی آبائینا و امہاتینا رسول اللہ علیہ وسلم خبر کیا دے بکی خبر کیا ہوئی زمان مور پلار کی بتا قربان دے خبر خود اگر سے تعلق نیشتی رسول اللہ علیہ وسلم خبر کیا ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ
ويمنتبه معلومة شو. فكان النبي صلى الله عليه وسلم هو المخير. الرسول صلى الله عليه وسلم خبرك ولا غير أخبر زانك ولا. وكان أبو بكر هو أعلمنا به. أبو بكر صديق ورسول صلى الله عليه وسلم خبوا يدوا غدا بطولي جرسول خبر خبرك. ديش جوجل رسول صلى الله عليه وسلم دخبل لوسر دميلا ويدودا شوق سوما دير دي چه دنیا و پا دنیا کی جس دیا و سغوار دي باقی بانی ترجیح ورکر دخبل رب سر ملاقات کولو لا چه دخبل رب سر ملاقاتو کم آغی سر ملاو شو رب العالمین سر ملاوی دي دا گوره معمولی خبرن دا سوال خبر اخکاری سر کسی تالا تیم درکم و تاریخ دل درکم چه پلانی ورز بطر وزیر اعظم سر ملاوی ہے زیم چې دا غوړی چې پرته خوب نشي کوله ته خوشاله مثال خوب نه درېږي او ته قسمه قسم کارونه کې کله به کپڑے نه وی جوړه کله به ځله خوشبو نه علي او گاډه به ځله برابرې دا ول نه خپل ټیم برابرې ټول خلکو ته به وې جوړه زه روان یم دیو انسان سره او چې سره رب العالمین سره ملاقات کول روان یم سم مولي خبر رب العالمین اسمانونو د زمکه له بچا سره ملاقات کول رب العالمین زمنګ د خالق سره ملاقات کول رب العالمین د هغه ذات سره ملاقات کول چې د هغه ذات بندګۍ موږ د جمعه تر اوستیو موږ د بیان تکې نه ولیو هغه ذات چې اوس موږ یې نه الله اکبر اوس په دې ټیم کې هغه موږ اوس موږ یې نه زمنګ اوري چې د بندګان زما د ملاقات خبره کوي الله اکبر وس په دې ټیم د دې رب سره دا کوم چې زموږ د خبرې اوري او مونږ یې نه د دې سره ملاقات کول زم چې زه تاسو ته د دې مبارکې نشم ویل ما سره الفاظ نشتی چې زه باغې باندې تعبیر وکم چې د رب العالمین سره ملاقات کول څه ته وایي یو مثال به بل والد رسول زم د ژوند او زموږ مور پلار دې باغې باندې قرباني یورز د عائشه رضی الله عنها سره غیب دی غیږي کې سره خوده او د رسول صلی الله علیه وسلم اخیرنه و د دنیا نه تو بس دی زن کدن کې و او زن کدن د سخت به خډې ری دا نو عائشه رضی الله عنها وی چې رسول صلی الله علیه وسلم دغه جن د سره خوده او سخت به ډې ری دا او دا خبره به کوله لا اله الا الله ان للموت لسکرات یقینا د مرګ د سخت او ډیر زیات دی ها ته بدر ټیم کې جبرئیل علیه السلام راغی وی جبرئیل علیه السلام راغی فخيروا بین الدنيا وبين لقاء الله جبرئیل علیه السلام ته وی کدی دنیا کې پاتې کېد غواړي الله بدل خزانی مدر کې په دنیا کې وای اکنه وزي رب العالمين بس يوزي فرأيته ما هو الرسول صلى الله عليه وسلم رفع إصبعه أخبره قوته وشتك رب رئيس ثم قال بل الرفيق الأعلى بل الرفيق الأعلى لأنه برزم برزكم نيكان خلق دي داغو خوالزم رب العالمين خوالزم عشان نبي ما تبطه ولكي وما تبطه واتي ترتم دي دنيا نغوركي اخوانك وسر سوق ناس ها رسول صلى الله عليه وسلم تبدي طول انسانانو كي بدغه وخت كي طول انسانانو كي وي خاص كر په زنانو كي محبوب الزنانا عائشه رضي الله عنها بدي تنګ رسول صلى الله عليه وسلم دا سوچ کړي وي کنه چې دا برن پاتې کی ها دا سوچ وي کړي چې نوري بيبيان نه پاتې کی ته بيبيان نوري دی او دا نه د سوچ غوونه کوزه کی شوق او بزړه کی رب العالمین سره ملاوی دو عشر نه وی چې رسول سم دغه خبره د رسول سم اخرنی و د ګوته راولې ده د ګوته راولې دو سره د رسول صلی الله علیه وسلم هغه لاس کار پرې خو چې ټول عمر هغه د الله په لار کې په جنگونو کې په jihad کې په دعوت کې د خلکو سره په مرسته کې استعمال شو هغه بدن نور یخ شو چې ټول عمر ستړی شه او پارام شو اویلی مخفل لور تا فاطمه رضی الله عنها تا اگه جمیل سخت اویلی دوی وا کرب ابتا نما پدر بای خورن دیر سخت
رسول الله بيقول لك كيف هو ليس على أبيك كرب بعد اليوم لأنه بعد مستوى في الأربعين سختني بارام بشي دم بشي أو دمش رسول الله صلى الله عليه وسلم أغد زركار بريخو شي أغا بإنسانيتنا أو دا أخلاقنا أو دا وچت الصفاتنا دك زرو أغي كار بريخو لارد قبل رب سر ملاو شو ديتو شوق بزركي ساتل رب العالمين سر نميلاوي دو دیر اوچت خلق بھی جنگو بزرگ کے بدا شوق بزر دعوی سر نا خبر رکو او دا بڑی لگ خلق زکی چی منگ چی گناہ کو منگ بزرگ کی دانا رجی رب العالمین منگ تے گوری منگ چی اللہ سعود رہنا فرمانی کو منگ لحیاء و شرم نرازی نمونگ بزرگ کی شوق سر رجی منگ دا خبر رب سر ملاوش تر آغا سر بکم سر گو ملاوی تا بکم جب دا آغا سر خبری کے بکم بدن تا آغا تا ودرگی بدی بدن چی اللہ قدر نکے پدی سترگو چی طول عمر بے حرام تا گوری پدی جبا چی ہمیشہ پا حرام کی استعمالی پدی میں رب العالمین سر ودری دو ارمان کے زکر زمین میں چی دیر لگ خلق بے چی داغو پزڑے کے بدا شوقی اور اللہ دی منگ بدا غلقو خلقو کی شمال کی او یو دلیل پا آغی بانی دا دے چی کم سڑی خفر رب سلی ملاوی دو شوقی چی کل دا موضوع اوری نو پا دبا و پا احترام و ویخ بنایسی سٹ باڑی راڑی نا او ڈڈی بننے لگئی لگی چی خبر دا چا روانا دا اللہ سبحانہ وتعالی بات چی کی گی نو بے سو ڈڈی نا لگئی نا خبر اجزدہ کئی دا دب دے نا احترام دے نا دا رب العالمین باس دے چی دا خبر کی گی نا پا دب پا احترام نیخ بلکل نیخ بکینی او دا کی گی بنا نزیب دا ویلشم چی انشاءاللہ دی کسان بزرگی و شوق در اخبر رب سر دن ملاوی دوزی که خودیش با عدب کیو تنایستی ایو سڑے پرویتی بے غم اڈڑی لگو ویلی او کل سٹ یو طرف تاڑے او کل بلتا او دب پرویتی من بس سو ہے جو دا بزرگی شوق شدی اللہ سبحانہ وتعالی دی با من کی عدب پیدا کی دا پیغمبرانو طولو دا گا طریقہو چی اگو با دا شوق ساتو بزرگی دا خپل رب نے بیدا سوال کو یا اللہ وی من دا خپل زن سر ملاو کا من دا ملاقات را نصیب کا دا داود علیہ السلام ببارک رضی و باس سیرتونو کی چی اغتا اللہ ویلو یا داود اے داودا و دا خبر رو ریا دا کی زن سر ابلغ اہل ارضی زمان بودی زمان کی جسو کسی دو دیو خبر رو کا انی حبیب لمن احبنی چی سوک ما سرمینہ کی ورزو سرمینہ کو لد رب العالمین دے طرفنا تب دیزمہ کو اسی کنو اسی تب کیمی و جلیس لمن جالسنی و سوک چی ما سرکینی زو سرکینم و سوک در رب العالمین سرکینہ استیش دی رب العالمین سر کیناستو مطلب دے چی دا غد دین سر کیناستا دا غد دین خبری ہو رہی دا پا دینی مجالیسو کی کیناستا لیکن تا چی دا رب العالمین سر ناسی او بے داویل لی و صاحب لی من صاحبنی و مختار لی من اختارنی او سب چی ما غرکینو گر زیم غرکو لیکن جا اللہ دی غیرتی ذات تے گر و مطیع لی من اطاعنی او سب چی زمان خبر منین زیم خبر منم دواغانی ولا قبلوم خود زمان خبر منی ما احبنی عبد کل چی ما سرے و بندن مینہ کرے دا نگورے ما قبول کرے دے لی نفسی دا خبر زین دفا و احببتو حبا لا يتقدمو احد من خلقی او دمر مینہ و سر کم جو دی مخلوقات کے سر بسو دمر مینہ نک فہم بایتول زیاد پہ دی مخلوقات کے زمان مور مینے دی کسی شک نیشتی اور نبا دی کی باس مباحثی دی زورت شتی خز دمرا مینہ نیشی کولی دا خاون سر بچی دمرا مینہ نیشی کولی دا پلار سر او دا مور سر او پلار دمرا مینہ نیشی کولی دا بچو سر لکہ سمرا مینہ جی مور دا بچو سر کئی اس اللہ وی کہ ما سر دی مینہ اکڑا نزبا سر دمرا مینہ کن جیو مخلوقی دا سرم نکئی مطلب دا مور او دا میان دو دا مینہ نزیاد و رب العالم بیوی من طلبنی بالحق وجدنی او سوک چی ما غواری پر اشتیا او زمان سر رابیتا ساتینو گره ما مومی
زود ملاويكم ومن طلب غيري وصوك چه زمانا لو بلچا بسي مندو وي الدنيا بسي ومخلوقات بسي زليل گرزي لم يجدني غقوة كروكا اللو امام ونمومي بيا رب العالمين وي وي اي ازمكي والو دا دنیا چیتا اس رکم دا پدی چیتا دو کنشی وحلمو اور امنڈی ہوائی کم جیتا یا اللہ منڈی ہو الہ کرامتی ومصاحبتی ومجالستی رامنڈی کی زمان مجلس تا زمان سر محبت تا زبدل عزت ترکم زبدل دنیا و آخرت ترکم زبدل عرص ترکم اور چکلتا سمات رامنڈی ہوالا وَأُسَارِعُ إِلَى مَحَبَّتِكُمْ نَزَبَتَهُ صَرَبَ مِنَكِ بَتَعْدِيُكَمْ داوئی فسیرت کے رضی جدا خبرت اللہ سبحانہ وتعالی داود علیہ السلام سکڑے ہوا ابو الدردہ رضی اللہ عنہ دا نقل لی چیغیو پر کعب الاحبار تو کعب الاحبار دا یہود علیم دیر مشہور علیم دا یہود پاتشے ہو ويخبرني عن أخص آية في التوراة. ليس خاص آية في التوراة كسو. هذه تقول كولوك. أغايات فهمت هو. ويغويتي يقول الله تعالى. الله في التوراة كذا خبر كذا. طال شوق الأبرار إلى لقائي. يعني كانوا خلقوا الشوق أو انتظار ما تديروا قد شيء. يعني انتظار كناشتي. او کل جیو سرے دا چا سر ملاوی دو قواری دا معمولی انتظار بھی موگا چھے نیکانو خلقو من دا انتظار ہوگا چھے واللہ سوئی وَإِنِّي إِلَى لِقَائِهِمْ لَأَشَدُّ شَوْقًا او زکو رہے دے نیکان خلق جی سمرا شوق ساتی ما سر ملاوی دو دین زیاد شوق زی ساتن دوی سر ملاوی دو دا تورات کیوی دا خبر را غلی دا او بیو سر وی دا خبر أخوك أسره وده خبر أموه من طلبني وجدني ومن طلب غيري لم يجدني وده خبر أموه سلام أخي تيرش داود عليه السلام ويغطى الله ده خبر كريوا يا داود داود كم خلق چه زمان دين نووري زمان دين نووري ما تو زمان نافرماني كي توبة نوباسي كدوية تبطة أولا كي ده چیزا سمرا پا شوق کیما چی دوی دا گناونا پریدو توبو بس لما تو شوقا الیا نددیر شوق نما ملشی پا ما بسی دا گوری دا گنانگارو خبر رب العالمین کی اکم چی توبنو بسی اللہ دور شوق کی دے او دے خبر خوخ دے چی دوی توبو بس ومن اگا حدیث دی اگا سرین چی اگا او خورک شیو او بیوت اگا او خمیلاو شو دا دیر خوشاری نیسوی اللهم انا عبدك وانت ربي اللهم انت عبدي وانا ربك يا لوي زست ربي موت زما بندي اخطا من شده الفرح رسول الله مدير خوشالين جدي خطاش ده سرجي سمر خوشاله ورسول الله صلى الله عليه وسلم زياد خوشالي الانسان بتوبه بني شكرا وسلام رب العالمين ترجوك وبيعه تدويجي يا داود هذه إرادتي في المدبرين دا قولي زمان شوق دي دا خلقو دا پارا او محبت دا خلقو دا پارا جي قولي زمان تربت نرازي فكيف إرادتي في المقبلين علي نكم خلق جي زمان تربت روان دينا دا غوصر بزمان صور محبت يا داود وي داود وي دا خبرا الله ودوي چي انسان تا زمان دیر سخت ضرورت تے گو رہے زمان علاوہ دا انسان سوک نیشی بخلے زمان علاوہ سوک جنت تے نیشی بوئے زمان علاوہ سوک دل رزق نیشی ورکولے زمان علاوہ دل سوک دنیا نیشی ورکولے آخرت نیشی ورکولے نیشی ورکولے بے دویل پکار دی زمان طرف ترائش اللہ سبحانہ وتعالی سرہ دا ملاوی دو شوق دا دیو لزت تے او دا لذت آغا چا تا ملاوی کی چا خبر جون دا رب العالمین دا شریعت مطابق تے رئی دا غنہ تا پوچھو کر واللہ چی دا غسر با حروف نہیں چی تعبیر پیتا تاو کی جزمہ بزرکی سوما شوق دا رب سر ملاوی دا
او دا جون دی خلکو سنگی د بچایانو جونی زبی د قسم خورم چې دا خلکو جون د بچایانو جونی اگر که غریبانه وي اگر که بسر باندې سورې نه وي د رب العالمین سره د محبت او د هغه سره د ملاویدو د شوق د غو د پر یو سورې نور به اثر نه کوي اگر که باغو باندې مرضی او د دې مرض د لاسه اډوکی راغو مات شي زخمونه به ګرای شي خو رب العالمین سره د ملاویدو د شوق د شي نشکړي چې هغه مرض ولا تکلیف نه ورکوي ته د بچیانو جون نه د بچیانو حقیقي جون خود داخلك تیری کوم خلک چې رب العالمین سره د ملاویدو شوق ساتي الله سبحانه وتعالی موږ به دغه خلکو کې شمار کې کوم چې رب العالمین د بچایي ورکړي ده ابو الدرداء رضی الله عنه بو دا خبر کونه و زما مرګ ډیر خوخته ورګرو دی ول ابو الدرداء مرګ ډیر خوخته ویا ول اشتیاقا لرب وجلس زرم لوش زرم دې په چې خپل رب ولې دی دا عظیم ذات سره ملوش ویل چې سټونه غته ما چیوی دی ملاگان اغتا تیتی شیوی دی تندی اغتا بخورو کی لگولی شیوی دی دا اغتا پار خلکو خپل جسمون پوری کری دی وینی دا خپل جسم نتوی کری دی دا اغتا پار خلکو زن خوری کری دی چی دا غرب با دا اغتا سر ملاوی دو شوق سو ما دیری نوی زمین چی دا اغتا سر ملاو شوی عبدالله ابن زکریا رحمه الله سلفو کی یو کس تیر شو هغه به دا ویل و خویرت که ما له چا اختیار راکړو د دو خبرو بینا نعیشه مئت سنه چې زه به د دنیا کې څو ژوند تېرومه سل کاله و بین ان اقبض فی یومی هذا و فی ساعتی هذا او دویم اختیار دی چې اوس به مړ کېږم او په دې ټایم به مړ کېږم لاخترت ان اقبض فی یومی هذا و ساعتی هذا نزبه چې په دې ټیم کې مړ شو په دې وخت مړ شو ورګرو ته وری وی شوقا الى الله و الى رسوله صلى الله عليه وسلم وی زم چې الله سره ملاو شو دی پیغمبر سره ملاو شو و الصالحين او د دې نیکانو خلکو سره ملاو شو عبد الواحد بن زيد رحمه الله په سلفو کې هغه به خبره کوله يا اخوتا اي زمرو الا تبكون شوقا الى الله تاسو جاړی نه شوق نه لري په زړه کې چې د رب العالمین سره ملاو شي دې دلته په کای تاسو جاړی کوم سره چې خپل رب سره د ملاویدو شوق ساتي دې جاړی دا جړه غیر اختیاري د انسان د سترګو لري او دی خلی له راځي او د اوخ کې تر واني شو زړه خو دې جاړی دا ته پوس مکرو او به دا خبرو وکا الا من بكى شوقا الى سيده او سوچ چې د خپل بچا سره د ملاویدو شوق ساتي او غیر پر جاړي نو د بچا به د خپل مخ د دیدن نه محروم نه کی محروم نه کی دا سره بس محروم شي رب العالمین ته کتونا ابو عبیده الخواس رحمه الله په بازار کې بروان کله کله به دا خبر وکړه وا شوقا وا شوقا ډیر زیات شوق مې دی چا سره ملاویدو شوق دی الى من يراني ولا اراه دا غزات سره چې اوس مینه او زینینه دا کوم رب چې اوس مونږ یې ني او زمونږ د خبرې اوري زمونږ د قرب سره د ملاویدو شوق دی او زمونږ د خبرې غوري مونږ یې ني مونږ وایو یا الله ته مونږ یې ني او ته زمونږ اوري نو بس زمونږه خبر یوري نو زمونږه دا دوا قبول کړه چې مونږ خپل ملاقات نصیب کړه او مونږ خپل دیدن نصیب کړه زمونږه دنیا نه ده پکار رب العالمین دې قسم خورم چې زمونږه دنیا نه ده پکار نم دا بچی پکار دي نم دا خزي پکار دي نم دا مال پکار دي ته رب العالمین دې دیدن په مقابله کې ده سر او رب العالمین سره دیدن غواړو نه الله ته مونږ کمزورو ته ګناګارو ته د خپل دیدن جلې ده نصیب کا حارث بن عمیر رحمه الله سلفو دا واقعیت تاسو ته به دې راوړم چې تاسو پته ولرئ چې دغو بزنو کې څومره شوق د رب العالمین سره ملاویدو وي هغه چې به کله سحر شو سحر به راپاسي دا خبره به وکړه وي سحر شو راباني
او زلم وسم پدی خوشاله نه زب دنیا کې می سحر کو زما زړه خدا کې دې سحر په کم زیږی کم اخرت کې سحر کا چې رب العالمین سره ملاو شي او کله چې ورش پیله تیار نه لوي دا مینه ده خو ولي وزم چې تیار وروتونه مخکې زتل خپل رب سره ملاو شي او دې دنیا سره نه لګي او دغه خبره به روزانه کوله شپې ته کله بږي تیر شي شپې ته کله به روزانه غدا خبره کوله زه به کله ملاوي کوم زه به کله ملاوي قصه ابو الدحداح رضی الله عنه بدی کی سوچ کی د خپل رب سره ملاوي دو شوق چې دې شوق دغه د زړه څنګه وړه کو په دې بدن کې دنه عبد الله بن مسعود رضی الله عنه کله چې الله سبحانه وتعالى د آیت نازل کو من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا سوق بل لا قرزور كي قرزة حسنا الله بقول بيني وبينك بدلك دين سوور كي ويا ابو الدحداح رضي الله عنه رسول الله تعالى بدي استروا كي وخ كراري ويا رسول الله ان الله يريد منا القرض الله زمون قرض بعد ويا ابو الدحداح الله غوالي خويج الله غوالي يا رسول الله اخبر الله سلامك كا رسول الله سلام رامك كو ويا رسول الله فاني اقرضت ربي حائطي نزول بقرزك كده اخبر باغ طول وركوما شبك سووني باغ باغ ویدا داغه دی خوشاله شو وی الله قرض غوا وی الله غوا ویدا داغه شکر شوخ دی توي کله چې زمنګنا یو محبوب انسان قرض غوړي موږ دا شرف ګنو چې مانه قرض وغوښته دا کوم شی عالم دی موږ ډیر مینه محبت کوو دا الله لپاره کله چې دا عالم په چا باندې خپل خدمت راولي یو دوی چې مانه قرض راکنه د دې خپل شرف ګني چې ماته وي او رب العالمین قرض وغوښته او حدیث کوي ګوره وی زب بیزاره ما یہ قرضی تو میری ضرورت نہیں زند پر علم دا خود دل پر علم جتا سول صدر کما او دم ما چن نہ رسی زما بندگان تو برس استاد سول پر بلی کلی کی دا دلیل پدی بانی یا یو مثال لے چے سلف پزڑ کی سنگ شوق دا خود رب العالمین سے ملا وی دو یعنی شوق دل سر ابو دحدہ دا زرو لقید کنا او غور اے دا شوق دل سا اغا دا خپل باغ کول ورکو دا شوق دل سا اغا دا عرص قربان کرو د بدر په موقع کې په غزوه بدر کې رسول الله صلی الله علیه وسلم اواز وکړ د ټول صحابو په منځ کې او سی وی قومو الى جنته عرضها السماوات والارض پس لار شي هغه جنت ته چې هغه پلنوالې د اسمانونو د ځمکې په اندازه باندې او په الله می قسم وی جنن سو کوم جنگ کوي او واپس را نغه الا ادخله الله الجنه الا بجنت تبوزي عمير بن الحمام رضی الله عنه ایزوان صحابی و دیناسو دری سلور کجوری و سر پلاس کیو یا رسول اللہ جنت بز یا جنت بز لیکن اخبر رب سر و ملاوی باہم کرو اخبر رب سر و ملاوی بخن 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 تکیو یا رسول رسول اللہ تیسی جلو جو تار یا رسول اللہ جنت دری سلور کجوری خوندہ ہوگا جون دی او دا بزو خورم و بیا و در رب سر و ملاوی کم زلال ما کجوری غزر کرو لا فقاتل حتی قتل جنگی کو ٹوڑ و رز لی گیا ہو شوق و بزرگ کی ویل آگے پر واپس نرز میں جزو پر خود رب سر نہیں ملاو شو زم بزلا اولا پر اشتیا لا او دا خود رب سر ملاو شو اگر جنت کی قدم کی خودو بلال بن رباح رضی اللہ عنہ کل جب آگا بہن امرگ را گئے او دا مرگ دا سخت بڑی را شنو دی خزی و تبخواہ کیوں وا کربا دیر سخت دا بتا بانی نین او په جلاش بلال رضی الله عنه هغه ته وی بل وا فرحا او خوشحالی تیم دی ته غم دی او خوشحالی تیم دی هغه ته ته خوشحالی څنګه ستړي خپل حالات وګوره دنیا نه رواني بچی نه پاتې یو زل نه پاتې شوما د دنیا دا مرګري نه پاتې شوې نه غدن القى الاحبه محمدا وحزبا سار بمیلاوی کم تا محمد سر دا قدر مرگرو سر بمیلاوی کم در خوشحالی خبر کرد خبگان خبر شوق پس لکی شوق دا سر دا سوچ نده کرد زمان خزب بازی کی زمان بچی بازی کی بلکه پس لکی داو چی دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سر بکر ملاوی کم دا قدر مرگرو سر بکر ملاوی کم دا شوق تا پس لکی لگل وزان جواب ورک دا سوچ رتا کرد چیز بکر ملاوی کم دا قو سر دې کوم خلق الا من رحمه ربي چې هغه به دا سوچ کړي نه دې خبره واضح شوه
چې دغه مؤمنانو په زړونو کې د الله نه غټ محبوب شتي نشتي. والذین آمنوا اشد حبا لله. وبدا حدیث وري امام بخاری و امام مسلم دا حدیث وري راجو حدیث دی. من احب لقاء الله سوک چې الله سره ملاوي د خوخی نسر نتیجه کې سړي احب الله لقاء ولم د خوخی د سره ملاوي. ومن كره لقاء الله او سوک چې الله سره ملاوي د نه خوخی كره الله لقاء الله سره ملاوي د نه خوخی علم ده نه خوخی. او کدی چې د بل پرز مړ شو نو به د خپل رب سره ملاوي ها به چرته زی سجین وما ادراك ما سجین سجین ته زی او تا ته سب پسره جی سجین سزی وی اخو دی ومی زمکی لان دی او جیل لیل تا اللہ بنکی و بید قیامت بورزی چرت بوزی بی جہنم تا واچی نرخ رب سر ملوش کلا انہم عن ربهم یوم ایذن لمحجوبون اللہ و دا غب منز کی پردی سکی چیتا تا پسر لکی چیتا شوق نو دا خبر رب سر ملوی دا خبر ہے نو خوخ چیتا رب العالمین سر ملوش بری دنیا بسی من لیوالی ہے نزلت تداوم كيف هو شوقك الى ربك استبوز لك سمر الشوق ده قبل رب سر ملاوي دو استبوز لك سمر الشوق ده جرق قبل خالق سر ملاوي شي استبوز لك سمر الشوق ده جرق ذات سر ملاوي شي جدا مور بخيت كي بدغ تيرو كي كان خوراك دركو او تيل تو بلا كڑے سنگ دستا کا شوق دا رب سر ملاوي دو مبارك كي جاغ پتہ بني دا بشمار نعمتون را ورولي. الله في القرآن كوي من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت ويسوك جدا قبل رب سر دا ملاوي دو شوق بزرق ساتي الله وطي أغني اعترى روانا دا امام ابن قيم رحمه الله وي ببديزي كي الله ديني كان وقلكو للتسلي وركي تستاسو دا شوق بپوريش تسو ملوشي فإن أجل الله لآت دغن يتا دخل رب سر دا ملاوي دو اللو دار روان دا ندين دا خبر واضح شوية جي خبل رب سر دا ملاوي دو شو قولو كي خلق بدري قسم دي أولاني قسم كم يودي نيكان خلق چه اميشة دا خوي شوقي دخل رب سر دا ملاوي دو اميشة سهر ما خام شپی دو ورځی په مزدوری کې یو کني په منځ کې یو کني پر دې بزرګ کې شوق دی دا اوچت مؤمنان دي د دې دوه زګونه رکشي دي د شوق نه نور به کې سن راځي نور به کې راځي نه شي به کې دویم کسان هغه دي دوی مرتبه والا کله شوق یو کله نه او دا غالبا مسلمانانو کې خلق دي لکه دا درس موږ وره دو نو بزرګ کې څه پیدا شو بیا با او چت خلق با دی شوق بانی پاتیش او نور خلق با سی اکم جی دوی مرتبی ورلی با جی سار مزدوری لیلی دونو خبر اصلا شوا برون چی مونگ بیان وردلی وقا اختم شو اسی و تمنگ ناسو او اسی اغا علی مخبل زن سریکو او فایده میلونو شو شوق ختم شو بیا با سوق با چت بیان ور یا منزکی بودری کنو شوق برایش بیا با دی شوق لارش کل رازی و کل نرازی او دریم قسم خلق آغا دی مرتبة الغارقی چی بلکل غرق شوی خلق دی پس اکی غرق شوی جی غرق قیدر دو بیدو تو ہوئی گنا پس اکی دوب شوی دی پا دنیا کے نیچے سڑے پا دنیا کے دوب شی دیتا بخبل رب رایت شی نیچے رایت دے گا زکر جی دی پا دنیا کے دوب شوی دی اللہ سبحانہ وتعالی دی منگا پا دی اولا نی مرتبه کی راوی دی بزرگو چه تو مؤمنانو کی اللہ منگ راوی زکر منگتا تا داوی چه اید اللہ بنده زم پا دیو چه تو خلقو کش مارک امیشه شوق خطا خفر رب سر دن ملاوی دو دیو اوچت نعمت تی اوچت لذت تی تجربه او گزا دی دوم را خونی چی داغی بشا خون بل با ایشی کم نئی دا رب العالمین تی جرا سجدی لگی دلی دیو دیستر گنا اوخ کی تلی او دا زونه دنه کانو خلقو چودلی دی او دا ملاگای ماتی شوی دی با عبادتونو بان خود دیده پر ماتی شوی دی کنجا غصر ملاو شو کن نتم شوق ساته دا غصر ملاوی دی او باخره که کچر تا تپوستی اوکو زمانا دا یوم المزید مبارکه یوم المزید کم یو دی ها قیامت او کچر تا تپوستی اوکو
عن يوم المزيد وزيارة العزيز الحميد. أو ده عزيز وحميد رب سرد ملاويدو جدا غدا ديدن بسن كي باخرت كي داغي دبارة ولاني خبر دا لازم دا جستا بزرق كي بشوقي بدنيا كي أو باخرت كي بداغ ديدن كي لكسن جدا سبومي بسوار لسما شبكي جدا اخكاري سمرا واضح اخكاري دغشان بدا جنتين اخبال ربيني بدي بدا متواتر حدیثون راغلي چیدہ صحیب رمی حدیث تے انس بن مالک ابو حریرہ ابو موسیٰ ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ مجمعین اٹھولنا روایت راگلی غا تفصیل لنے جو و باٹھول گی دی چی مسلمانان بدا خپل رب دیدن کئی او زبادہ تا لند دا بیان کم چیدہ دیدن بسنگ کئی چیستا پسرے کی شوق پیدایش نبی وورا یوم یونادی المنادی کلج جنتیان جنت تلارشی و جہنمیان جہنم تلارشی وقضی بینہم بالقسط او پہ انصاف سر بدا کوئی بمنز کی پیسلوش نسوک چی جہنم تتلے دے دا اللہ پہ عدل و انصاف سر بتلے او سوک چی جنت تتلے دے نو تخبل رب پر رحم بانے بتلے دوی بے مشغولی پدی نعمتونو کی مبارک شایو بلو مبارکی ورکی إلا قيلا سلاما سلاما او دهار طرف رمى السلاموني بخير علي مبارك شا جنت ترال وده غمز كبا آواز كون كي آوازو كي يا أهل الجنة اي جنت يانو طول بغيري شي بارك وقوري جي بنا سي چل إن ربكم تبارك وتعالى يستزيركم اللا تسوخ بالزيارة لرغواري فحي على زيارته نرازي داغ زيارت لا وطول وبتقول وبابوج سمعا وطاعة وقوار دا مندر وينهضون إلى الزيارة مبادرين من دا وجيو وشور بجيو خليك بروانش نا يو زيت بورسي الذي جعل لهم موعدا چه بده غزی که اللہ سبحانه وتعالی بدوی بانی زیارت کئی و جمعو هناک اطول بالترا جمش امر الرب تبارک و تعالی بکرسیه فنصب هناک رب العالمین ده پار با کرسی ولگی فنصب هناک ده بوده که غودش ثم نصبت له منابر من نور او بیا با نور نجور شیوی من برون رولی شی و منابر من لؤلؤ او دا ملغلر نجور شیوی و منابر من زبرجد و منابر من ذهب و منابر من فضة من المسك قسم قسم من بری وکی خودی شی دیبا نمسوک کینی ابا چاہتا فارئی نبس کل جی دوی با دی خپلو مجلسونو کی کینی دا منبرونو کی خودے شکر پدی منبرونو کی دار سڑی نصیب دے دا درجو مطابق اچت منبر بکی دے کم منبر بکی ٹولنو اچت دے منابر من نور نور نمو جو شی بیا بسی لؤلو بیا زبرجد بیا ذہب بیا فضہ بیا مسک کلچو ایدو کینی وطمئنت بهم اماکنهم اخو مطمئنشی بل اخبال زینو کی ناد المنادی یو کسو بی آوازو کی یا اہل الجنہ اے جنتیانو ان لکم عند اللہ موعدا اللہ سر اللہ توسر یو لوز کرے او اللہ غواری جا اخبال لوز پورکی ندوی بوچ ما ہوا داغ سب بلسن امت جالای مغل راکی علم یبید وجوہنا از مغل مخون جس بین کری ویثقی الموازیننا از مغل تلی چی درنی کری ویدنی کیانو دا او منگی جنت بوتلو او منگی دا جہنم نبچ کرو ویدوی بدا خبری کی اللہ اکبر دا باس بروانی
فبينما هم كذلك دو بدغ حال بني خبر براني إذ سطع لهم من نور إذ سطع لهم نور أشرقت له الجنة إقدم بديش الرنا نور راكاريش إجراء الجنة بطول رناش دو باريانش فرفعوا رؤوسهم دو أخبر سلوم جلك يسي جل ودي خبر تقول كذي فإذا الجبار جل جلاله وتقدست أسماؤه قد أشرف عليهم من فوقهم رب العالمين بوتر أحكاري شيء لبارنا ديو بدل خبرك جبار قهار غفور رحيم رب العالمين أبر أحكاريش أو جل أحكاريش إنه ألا بوتو يا أهل الجنة سلام عليكم سلام دي بوتر سبحانه ندیب ہوتا اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے لدینا خد جواب بردوی سر نہیں ندیب ہوتا ہے اللہم انت السلام ومنک السلام تبارکت یا ذا الجلال والاکرام فیتجلا لهم الرب اللہ برخ کرشی یضحک الیہم والله بخان دي كنا لفكاريجي سلام واجي بخان وبيبوت اللو يا أهل الجنة جنتيانو ني أولاني خبر بدوي دا ووري بيد رب العالمين أين عبادي الذين أطاعوني بالغيب ولم يروني هذا إنسانا تيجو بغيب باني جيمان رولو زينوم لدلي تيجو فهذا يوم المزيد نند مزيد الدير وركول ورزدا فيجتمعون على كلمة واحدة وطول بيو خبر بني اتفاقك أن قد رضينا يا الله من جتانا رازي وفرض عنا إذا منا رازيش بس يوم المزيد كي منش ندق غوان إذا منا رازيش الله وتجي يا أهل الجنة جنتيانو إني لو لم أرض عنكم كذا جرت استاذ من رايزين نوي نوما بيتا سلطة راوستيب نوي دلتا وزا اخسر راولم جيت رايزين نجيتا سلطة راغلي نتاسو نزر رايزين هذا يوم المزيد فاسألوني يوم المزيد سوى عليك فيجتمعون على كلمة واحدة بيبا اتفاقك بيوم خبر باني أرينا وجهك ننظر إليك يلا ممكن أخبر مخرخ كارك جي من جيوي يوم المزيد دي جدابك غوالو زاد رسول الله صلى الله عليه وسلم فيكشف الرب جل وعلا الحجاب أغكم بردتي و دا دويو دا الله بمينزكي دغبرو دا الله لأخبر مخ ندخ كارا كارا أخو الله رأخ كارا شو دوي سرق خبري كولو ومغوط نير رأخ كارا كارا دا بردب رب العالمين وچتك ويتجلى لهم فيغشاو من نوري دا رناب دا رب العالمين دا دي مخ دا راشي بدوي بولك وينسون كل نعيم عينوه أغطول دي جنتا غنيمتون بيتجيرش أوي كاللا دا خبر النوى لكلا جي دويبا نسوزي ندويبا بدغ ورسوزي دلعوه خوالا لكلا جي دويبا نسوزي دي بدنوني كوت رب العالمين والطاقتا چوله أوي أو بدغ ورسباني أو دا دي رجيبا خبر ولا يبقى في هذا المجلس أحد إلا حاضره ربه محاضرة أبو دغا مجلس كي بحيث سوكني مگر ذاتي رقبل رب سر بخبره كي قال الله وتو يا فلان لانيا فنمبر برا خلج أتذكر يوم فعلت كذا وكذا أو رزدت يدنا غديسي جدي كليو وغديسي دي كليو ماذا تويلهم جديسي مكوه وغلتا كليو بعض داغاغا نافرمانياني بوتا الله روخي لدي بوتي يا ربي ألم تغفر لي تا زب خلي نيما الله بوتي بلا ولي مني بخلي بمغفرتي بلغت منزلتك هذه تخذ لي بخاني دلا سلت لغلي جما نيما بخلي تلت سنگرات لذا رب العالمين سر لديدن ببارك ما توسط مختصري وخبر وكراها چی با دی طریقه بانی با رب العالمین دیدن کی خدا دیدن آقا چا تا ملاوی گی لچا پزلکی چی شوقی لچا سر تا ملاوی دو
ده رب العالمين سر الميلاويدو ذكر رب العالمين بالقران كي يسوي وجوه يومئذ ناضره بعض مخونو باغورز باندې رناي تکشمين بي پلقيږي با نور بكي الى ربها ناضره اخبل رب تبدا مخونو ګوري رب العالمين تبو ګوري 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 معمولي خبر مګني پا جنت کی اوچت نعمت تے خفل رب تک اتا او پا جہنم کی اوچت عذاب دے دا رب دا دیدن محروم کی دا اوچت عذاب دے او سخ عذاب دے او دلتا اوچت نعمت دے جی خفل رب بوینی اگر رب بوینی تا جبی بغیب بانی ایمان روڑے او پا دیسے حال بوینی او تا صرف محاضرہ کئی تا صرف خبری کئی کہ جنت تلاڑی حال تو برسر خبری کئی پلانیا تا باغور بندہ کر کرو پلانی ٹیم لکھڑو تا تمہوی لو جو مکھو یا اللہ تا خوزو بخل بخل ہے خمیو خواست خبر تک حکومانے میں بخل اللہ وی تل تراتلے ہم نشو بیاد دی دیدن دا انداز دا بستا دا عمال و مطابقی چیر چا عمال دی اوچھت یا غبا موقع باوتا بار بار ملاوی گی چا غیر چلک کمزور یا خطب اللہ کوا ملاوی گی چا تا بدا غین کوا ملاوی گی دا عمال و مطابق بیدا خبری او شریف دا صرف دائی دی بجنت کی چا منگا شوق ساتو اور دا محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم بکم زکی اگر صرف ہم ملاوش بیا صرف دائی دی دا نور پیغمبران موسیٰ علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام داود علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام آدم علیہ السلام پھول بلتے صرف دائی دی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ عثمان علی دا نور صحابہ رضی اللہ عنہ مجمعین دا ٹھول بالتے صرف داری دا سلف چیزا مکتی رشید علماء نیکان خلق دا ٹھول بتایا تا با کمزی کی ملاوی ہے دا با جنت کی ملاوی ہے حدیث کی رازی دو با دیو بل ملاقاتونو لزی یو بل کربزی بازار با دا جمعی با ورز لگی اگر بازار که با دیو بل سر ملاقاتونو کئی نعمتونو خنداغانی خوشحالیانی غمون با ختم شیر سب ختم شیر زکر چی دی سڑی غمون پا دی ختم شو زکر چی در رب العالمین دا پارا دیر غمون اوچت کردی و در رب العالمین دا پارا دیر سختی با دنیا کی تیری کردی و در رب بندگی کی دیر کردی دلی و دیر ستڑی شی و دلتی در رب العالمین آگار سا ختم کرو و کمی سڑی چی دنیا کی مزی و چر چی کردی در رب العالمین تی یر دے دین تی یر دے آخرت تی یر دے بس پا دنیا پسی من دوی دے زناور و پشان شہوت بورا کئی و خیٹ اڈا کئی ایتا خو مزی و کردی کیا نا پیسو بسی کردی دو پا شہوتونو بسی آخرت کو لیادو باللہ جہنم تا بلار شی دیسی دا سخت زی تا بلار شی جیدنا باگر طول نیمتو نیر شی شوق پزل کی ساتی ساتی و کنا با ساتی اللہ سبحانه وتعالی دا شوق زمان پزل کی پیدا کی اللہ سبحانه وتعالی منگ تا دا خپل دیدن را نصیب کی اللہ سبحانه وتعالی منگ با جنت الفردوس کی دا خپل خوب پیغمبر و زمان دا زرد سر سرا و زمان دا امام سرا و زمان دا قدوی سرا او زمان دا زرد سر سرا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سر دے اللہ زمان ملاقاتو کی دا غیر مرگرو سر دے اللہ زمان ملاقاتو کی زمان چی کم مشران مردی اللہ سبحانه وتعالی دا اگر طولو بخ او کم چی پاتی دی مؤمنان اللہ دی دا طول جنت تبوجا اللہ دی زمان دا طول دی او بسر جنت بفردوس کی ملاقاتو کی او زکا مؤمن مؤمن تداوئی او زمتا ستداوئی ما کب دی دنیا کی زمان ملاقات نصیب نشو بیا چرتا او دا مرک سب پتہ لگی دا حدیثی سب پتہ لگی کی دی چنن دا شپی زمان سبار تاو سر ملاو نشم کی دی تاو سکی اکس بیا ما سر ملاو نشم نو طول یو بلتا وائیو چی دا ملاوی دو زیب انشاءاللہ کم زی اب جنتی جنت کی بای کم چی مخ کرانا با دی بلتا انتظار کئی نمون دا چی شوق تا بزرگ کی انشاءاللہ او دا ارمان برم بلا نمیز نمون پورا کئی خوب شرط تا دی چی کلا من دا غب شریط بانی عملو کو دا غب پلار بانی سید روان شو دی سر چیلی زمون دا بیان اختتام تا ورسیدو